آمين والصلاة والسلام على سيد الأنام والمرسلين وبعد. نن زمر د نحوی د دوره اولنی درس دی، نو زموږ کار دا که د علم الحدیث دی او که د تطبیقی نحوی دی، د دورو په دوران کې دا یو تعارف وي د هغه فن، تعارف وي د هغه فن د طرز، تعارف وي د هغه منهج و تعارف وي. نو انشاء الله العزیز زموږ ترکیب د قرآن شریف ترکیب موږ کوو، هغه ګنټه به فقط دغه وي او یو انشاء الله العزیز که موفق سو نو خاصیات د ابوابو چې زموږ د ملګرو تمنا ده ان شاء الله خاصیات د ابوابو به زموږ په دغه کې داخل وي او د دې سره په څنګ کې د علماو تراجمي تعارف د کتابونو دا به ټول د دې دورې حصه وي. نو نن زه زموږ د ترکیب د سبا شروع د دغه ځایه څه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا. تقریبا 90 یا 10 رقم د آیت دی. د دا ځای به سبا زموږ ترکیب شروع وي. در دې ځای موږ راکړی دی د خپلو ملګرو سره، زموږ سره راسره همغه ملګري دي، نو د دا ځای به شروع. اوس زموږ دا منهج څنګه دی، دا موږ د چش څه کوو. یو خو قبل در هرې خبرې دا خبره باید تاسو ته په وضاحت معلومه شي چې ما نحوه داسې علیحده د نحوې په توګه پر هېچا هم نه ده ویلي. نو دا د پلاني صاحب پر طریقه باندې، د پلاني صاحب پر طریقه باندې، د پلاني صاحب پر طریقه باندې، نحوه د پلان پر طریقه باندې، دا د هېچا پر طریقه نه ده، دا زموږ په خپله زموږ د کتابو پر طریقه ده. دا زموږ نحوه دا رقم ده. دا یوه دا اوله خبره شوه. بس دا او بیا موږ وایو څنګه، هغه خو به انشاءالله العزیز په عملي کار کې معلومه شي چې موږ څنګه وایو. زموږ مد نظر چې کوم کتابونه دي هغه هم موږ ته یې تږدو چې زموږ سره دا د لې ملګري دي، هغو ته موږ دا شیان ورکوو. بله هر یو د خپل ذوق مطابق چې په څونه یې سر خلاصیږي دپاره د دې چې مطالعه د هغو جوړه شي. دا مهمه خبره ده چې چش جوړ شي، مطالعه جوړه شي د ملګرو. بس دا در ټولو ښه نحوي دی چې خپل عبارت ښه سره لګولی شي. خیر زه خپلې خبرې ته راځم. موږ چې د کومو کارونو د کومو تفاسیرو نه په دې ترکیب کې کار اخلو، هغو کې اولنی تفسیر د امام ابوالقاسم محمود بن عمر الزمخشري الخوارزمي، د هغه تفسیر الکشاف عن حقائق التنزيل وعيون الأقاويل في وجوه التأويل د امام زمخشري رحمه الله. د امام زمخشري رحمه الله بفتح الزاد. یو خو زموږ کور دلته خراب دی چې 100 کاله یو نوم وایو هغه غلی. زمخشري سیبویه، سیبوی نه دی، سیبویه یا سیبویه دا رقم دی. زمخشري بفتح الزاد. دغه خبره مې کې زده سوه، دا په هغه مقصودي خبرو کې ده. یو زموږ د ترکیب یوه مرجع هغه دا ده الکشاف، دا د امام زمخشري رحمه الله کتاب دی. نو زموږ د نن په درس کې، په هغه بل درس کې د تراجمو په درس کې به د ده ترجمه وي. دا اوله منبع ده زموږ، دا یو. او دویم زموږ په مراجعو کې المحرر الوجیز، المحرر الوجیز في تفسير الكتاب العزيز، دا د ابن عطیه الاندلسي دی. دا او هغه کشاف دواړه زما سره په یوه جلد کې دي. دا مکمل دی، او هم مکمل دی، دا په یوه جلد کې دي زما سره. البته دغه دا تفسیر په 10 جلد کې هم چاپ شوی دی، په 6 کې هم چاپ شوی دی، هغه په 3 کې هم چاپ شوی دی، په 2 کې هم چاپ شوی دی. کېدلی شي چې در دې به په زیاتو کې په 4 کې هم شته. دا المحرر الوجیز د ابن عطیه دی. خو یاد دې وي چې دغه ابن عطیه او هغه زمخشري دواړه معتزلیان دي. دواړه څوک دي؟ معتزلیان دي. خو
دا د ده پر کتاب باندې چې په رد کې کوم کتابونه لیکل سوي دي انشاءالله پر هغه هم یو بحث کوم. دغه تفسیر دا یو داسې تفسیر دی چې پر دې باندې جمع د ازدادو سوې ده. دا خبره زه کوم چې په دا اوس کې یو مشهوره سړي پر دې تفسیر ډېر سخت رد کوي. زه اوس دې ته یوه خبره کوم، دا واورئ. دا هغه تفسیر دی چې شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیه رحمه الله هم دا ستایلی دی دا تفسیر، او متکلم الاسلام حضرت علامه شیخ الاسلام وکیل الحنفیه محمد زاهد الکوثری رحمه الله هم دا تفسیر ستایلی دی. نو دا هغه تفسیر دی چې ازداد یې پر شګړه سره راجمع سوي دي، چې دا په کومه موضوع کې د اسرائیلیاتو نه پاک دي. څوک سره راجمع سوي دي؟ شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیه الحرانی رحمه الله تعالی او شیخ الاسلام محمد زاهد الکوثری رحمه الله. خدا دوی خبرې به تاسو ته چیرې پیدا کیږي؟ د شیخ الاسلام ابن تیمیه خبره دا د ده یو تفسیر دی، د تفسیر کبیر په نامه چاپ دی او زما سره سته، اوو جلدونو کې دی، دارالکتب علمیې نه چاپ دی. دغه تفسیر حصه د مجموع الفتاوا هم ده، په هغه کې هم سته ده دا خبره چې دا کتاب او همدا خبره د حافظ ابن کثیر رحمه الله چې کوم تفسیر دی تفسیر القرآن العظیم، د هغې په مقدمه کې د ارامباغ مکتبه نور محمد ارامباغ کراچي والا چې کومه تبه د 4 جلدونو کې هغه چې کومه مقدمه راوړې ده په هغه کې هم دا خبره شته. که بیا د چا سره دا حواله نه پیدا کېده ماته دې وایي زه به دستي ورواستوم. دا د چا خبره سوه؟ د چا؟ متوجه کښې نه را سره وایاستې. د چا خبره سوه ده؟ ابن تیمیه. په کومو کتابو کې ده؟ په کومو؟ یو د هغه په مقدمه کې ده او یو د ابن تیمیه په خپل تفسیر کې ده چې هغه جلا هم چاپ دی او په ضمن د مجموع الفتاوا کې هم دی. پل په توجه کښې بیا علم راوري که دا مازستې توجه خرابه سوه دا علم هم دغی دی لکه تصوف، خو خالي دا علم خوارکی ډېر خوار و زار دی، موږ په توجه نه وایو. الله د دې پر دا هم وصیت هم دی، کنې دا هم خپل ذوقیت، دا فیض په اعتبار د مستفیض دی. دا چې دا هره خبره داسې رالویږي دا هلته چې دماغو ته وروانه که لوېده دا راوري بیا، او که هلته نه لوېده بیا دا خاص لکه یو لرګی دا رقم د دماغ ته ودرېږي بیا د لولې خاص شی نه راوري. او دا هر پند د رقم ذوق لري. خالي موږ هغه شیان په ذوق وایو چې عزت مې په خلکو پر ډېر سي، او هغه شی خوارکی لکه دا علم دا خوارکی اوس یتیم دی، پر دې باید زړه وسوځل سي. دا یتیم دی. ښه کومه خبره مې وکړه در دې ځایه موږ کومې خبرې ته راورسېدو؟ ښه پاته سوه د چا خبره؟ زاهد کوثري رحمه الله. هغه به په مقالات کې تاسو د کعب احبار چې کومه ترجمه ده د هغې په د آخر کې پر اسرائیلي روایاتو باندې چې د هغو پر افکارو د مسلمینو باندې کم اثر دی د دې سوال په جواب کې په د اخر کې چې د کلام ختموي به راوایي چې علما د مجتمع راولت فجردوا التفسیر من الاسرائیلیات الباطله. نو په هغه کې د المحرر الوجیز د ابن عطیه یاد کړی. نو دا هغه ښه تفسیر دی چې اجتماع د چا باندې راغلی ده؟ د ضدینو باندې راغلی. ښه دا خو دې 2 تفسیره. دریم هغه تفسیر چې موږ په ترکیبي توګه د هغه سکاره خو دا البحر المحیط د محمد بن یوسف چې مشهور په ابو حیان الاندلسي دی، د اندلس دی. دا ان شاء الله العزیز د ترجمه بیا که خدا کول په پراخه پیمانه باندې ان شاء الله العزیز درته ذکر کوم. د دې په ترجمه کې ډېرې نادرې دي. نو دا هم زموږ د هغه مراجعو نه دی چې د نحوي لحاظه موږ د پرک کار ځینې خو او دی ګویا کې د دوی بعد دی ګویا کې یو اصیل دی د نورو شیانو دپاره چې اوس یې موږ ذکر کوو. نو زموږ د مراجعو څخه یوه اهمه او دا اسی هم ډېر بهترین تفسیر دی. د دې وجه دا ده چې دا سړی محدث هم دی، مفسر هم دی، لغوي هم دی او دی پر کشاف باندې بیخي ډېر ردود هم کوي.
دا درېیمه منبع ده زموږ. څلورمه منبع زموږ دغه کتاب چې ډېر زبردست او بهترین کتاب هم دی او ډېر غیر مشهور هم دی. د دې دا دوې طبې زموږ سره راسره دي. شاید چې خلکو بیا تر اوسه پورې ډېرو خلکو بیا تر اوسه پورې د نامه لا نه وي اورېدلې. د دې مشکل دا دی چې دا کتاب مشهور په سمین دی او د ده خپل نوم الدر المسون دی، په دې نامه چاپ دی. او دا د جلالین حاشیه که تاسو لیدلې وي کله کله مې کتلي چې السمین کې لیکلي سمین وایي په پیس سمین هغه دا خوارکی کتاب دی، هغه دا خوارکی دا هم دی. دا دواړه دي، دا دواړه یو کتاب دی. دا د یوې مکتبې تبه ده، دا د بلې مکتبې تبه ده. دا دواړې تبې چې دي دا یوه تبه دا ستا دی، دا د ملا احمد ولي اخوند دی، دا بل زما دی. ما مې یوه دانه دا رقم تبه درلوده خو هغه ما یې چاته بیا په تحفه کې ورکړه. خو الحمدلله ثم الحمدلله دا کتاب که په افغانستان کې د څه خلکو سره شته یو نیم خو نو زه نه پېژنم، اووه افغانستان ملګرو ته ما یعنې د مکتبو څخه مې رانیولي بیا مې دید. که په پاکستان کې شته دا زموږ په حدودو کې چې د چا سره شته هغو ټولو ته دغه عاجز بنده را رسولی دي. او دغه سړی بیا چې دی دا سمین حلبي دا د ده ابو حیان اندلسي شاګرد دی او د ده دا کتاب 5 علوم د قرآن حل کړي دي. څو علوم؟ 5 علوم. دا په کتابو هم د کتابو تعارف دغه ته وایي. دې کتاب 5 علوم د قرآن حل کړي دي: اعراب، لغت، صرف، قراءات او بلاغت. دغه 5 په ډېره یو ښایسته طریقه، په ډېره ځله بېله طریقه، په ډېرو ښایستو ادلو. او دا کتاب د نحوي د لحاظه دا در هغه بحر محیط زیات دی. اگر چې دی د هغه شاګرد دی، وجه دا ده چې دی د هغه رایه هم راخي که چیرې هغه کې خطا سوی هغه ته هم بیا دی چیش ورکوي، دی رد باندې کوي، کله کله تایید کوي، کله کله تنقید باندې کوي. دا آراویو باندې دی هم دغه کوي. دا هم زموږ په اهمو مراجعو کې ده. او که دا تفسیر انسان یوه سپاره وګوري به دا سړی بیا نحوي دی. بیا دې دا نه زده کوي چې حال پر 15 قسمه دی چې دلته یې په اعراب کې چې وایي دی اعراب پر ووایي چې هغه 15 قسمه کې درېوم ولاکه لاندې کېږي. دغه زده کوي، دا ته تطبیقي نحوه وایي چې ته دا عبارت پله ولګوې چې دلته چې اوس دی فاعل سو نو د ده څنګه معنا زه وکړم، دلته چې دی ضرب سو زه د چا سره ولګوم. او دا کار د تفسیر اساس زده کېږي، دا د اساس زده کېږي. ما د شیخ الاسلام حضرت علامه محمد تقي عثماني حفظه الله ورعاه د هغه په نامه باندې یو شی چاپ سوی دی چې دا د املاءات دي موږ لیکلي دي، خو بالکل نه دي هغه د املاءات. ځکه په هغې کې د دغه تفسیر په تعارف کې لیکل جوړ په دې کې د صحابو او د تابعینو اقوال پکې رانقل دي. نو دغه خوارکۍ ما څو واره کتلی دي، په دې کې د صحابو او د تابعینو اقوال نشته. دا ګوره کله کله انسان دونه مشهور سي چې یو تجارتي نوم وګرځېږي، په دغه باندې خرڅوي. نو دا کتاب یې کې یاد کړی دی. دا خدا دی خوارکۍ زما سره دغه تبه هم را سره ده، دا تبه هم را سره ده. او دا دواړې زه سره ګورم، دا دواړې مې کتلې دي، په دې کې د صحابو او د تابعینو اقوال نشته. نو دا بیا دا درېیم کتاب دی. انشاءالله په وخت دغه کې به بیا د دې کامل تعارف هم وشي. او د دې په څنګ کې در دوی مخکې یو کتاب شته د ابوالبقاء عقبري رحمه الله، املاء ما من به الرحمن یا تبیان چې نوم دی دغه کتاب. هغه در دغه د ابو حیان در بحر محیط هم قدیم دی. هغه هم زموږ په اصیلو مراجعو کې ده، خو چونکې نن اوس د ما سره فلحاله نشته، اوس را رسېږي، نو ځکه مې هغه نه کې یاد. نو هغه هم زموږ په اصیلو مراجعو کې ده. او د هغه په ترجمه کې بیا ډېرې نادرې شته چې هغه هم بیا انشاءالله. او بل شیخ الاسلام ابو سعود دا هم د بلاغت ماشاء الله دی، او خطیب شربینی رحمهم الله جمیعا دا د دې باب لوی شهسواران دي. د دوی چې بیا په دا خاص عبارت سړی سر خلاص کړي، دا خاص د عبارت یې سره ولګوي، بس دا سړی بیا نحوي ځینې جوړېږي. نو کله چې امام علامه آلوسی رحمه الله شیخ الاسلام هلته ذکر کړي چې وایي شیخ الاسلام دغه ابو سعود مراد وي. او کله چې سمین یا د جلالین په حاشیه کې د جمل په واسطه باندې د جلالین محشي
یاسمین په خپله هغه هلته د سره خبره را روانه کړې به قال شیخنا دا قال شیخنا توري چې دي دا د سمین حلبي توري دي او د شیخنا سه مراد څوک دی خپل استاد څوک ابو حیان الاندلسي دی په دې پوه سواست او که روح المانی شیخ الاسلام را ذکر کړی او د هغې څه بیا مراد نوم یې نور سره ذکر کړی د هغې څه بیا مراد دا سړی او بل خطیب شربینی رحمه الله هغه اگر چې پر نحوي آراو باندې ډیر دغه نه لري علیده هدف او نسب العین علیده دا نه دي خو د هغې خپل عبارت د بلاغت یو باب دی چې د انسان زده سي او په اخره کې زموږ د متأخرینو د زبده د تفاسیرونه امام آلوسی رحمه الله شهاب الدین محمود آلوسی رحمه الله دا سید هم دی څوک دی سید یاره یو سړی سیدی یو څوک بیا د مکس سیدی مکس سید دا دی چې اسې د پلار د انا د اسې یو څوک سید تر څو بل دیم بلوي زه سید نه دا سید دی دا چې کوم تفسیر دی انشاءالله د پر ترجمه به هم بیا راسو دا زموږ د اصل منابعونه دی او دا سړی هم کله کله دا رقم تنقید وکړي چې دا ما چې کوم خلک درته ذکر کړو د دې ټولو یوه رایې دی بله رایه په مابینځ کې ورسره کښېږدي او داسې یو دلیل باندې قایم کړي چې ټول کله کله پاته یې راوړي نو دا یو عالم دی امام آلوسی یو عالم دی صوفي هم دی او د بلاغت امام هم دی انور شاه کشمیری رحمه الله وایي دی د صاحب در مقامات په بلاغت کې لوړ سړی دی څوک وایي انور شاه کشمیری رحمه الله تعالی وایي او دا حقیقت دی او دا تفسیر د خوارکي د سپوږمۍ ورونه ته لیکلی دی دا 10 جزه دی بیا یا په 10 جلدو کې چاپ یا په 15 کې چاپ یا په 20 کې چاپ یا په 10 کې چاپ خو دی هره سپاره پر جز دی او تی به بیا د نادري وګورئ چې دی څنګه نادر کی کله کله به انشاءالله تعالی د دې بیا دا هغه نحوه ده چې قرآني نحوه ده یو بیا د حدیثو نحوه ده د حدیثو نحوي شیان هغه معروف و مشهور د خطابي رحمه الله اصلاح اخطاء المحدثین کښنی شی دی زما سره دی دا دی او دریم عقود الزبرجد على مسند الامام احمد د علامه السیوطي رحمه الله کتاب دی هغه هم دا کار کړی د ابوالبقا کوم کتاب دی اعراب ما يشكل من الفاظ الحديث هغه د ما سره پروت دی دا بیا د حدیثو نحوه حل کړی ده چا چې ګډه نحوه حل کړی ده حدیثو قرآن په لګاډ وټ نو د هغې کتاب نوم دی تطبيق القواعد النحوية على الآيات القرآنية والأحاديث النبوية دا معاصري وعالم لیکلی دی دا د بهترین کتابونه دی خو مشکل دا دی چې معاصر عالم لیکلی دی څه دغه آراوی پکې شته چې هغه به شاید د معاصرینو خلکو نه خو تر دې بهترین کتاب چې په دون دا یې د الفیې شرحه لیکلې ده او د الفیې شرحه بیا د هغې د ټولو تمثیلاتو امثلو کې هغه قرآني آیتونه او نبوي احادیث راوړي دي بهترین شی دی د الفیې د ابن مالک شرح په ده دا هغه نحوه سوه چې د قرآن او د احادیثو نحوي نو چونکې زموږ مکمل کار د قرآن او د احادیثو او د فقې او د دغسې عباراتو سره دی نو ځکه موږ هغه نحوه نه وایو چې د زید و د عمر و د بکر سره کار لري چې هر څو پیدا راته وکړي موږ یې نه وایو نه زما په منځ کې زه نه وایم جاني زیدون رأیت زیدان مررت بزیدین او دا زما په فکر باندې دا مثالونه د نحوي هغه اصلي دشمنان دی دا چې جاني زیدون یې زده چې الحمدلله رب العالمین ته یې راولي هغه ترکیبي بیا هلته نه زده نو زموږ نحوه چې دا موږ پر دا منهج وایو د دا کتاب اوسی وایو او دا رقم یې په آیتو کې وایي دا به انشاء الله العزیز د نن دپاره هغه ابتدایي درس وي په دې کې دغه کتابو تعارف وسو